چې بدی کې تیر شوي قومونو د سرکشانو د باغیانو او د نیکانو صالحانو ټولې قصې دي. چا بغاوت کړی دی هغوی ته سزا میلاو شوې ده. داسې باغیانو دنیا کې دارا نه شي. کومه چې مخکې راغلي دي که په مسلمانانو کې دي او که دا په کافرانو کې دي وروستو راتلل ډېر مشکل دي. د نمرود په شان دي کس ته نه دی راغلی نه به راشي. روس ځان ته ډېر خونخوار وایي خو د نمرود په شان دی نه و. امریکا ځان ته ډېره خونخواره وایي لیکن اوس هم یېرېږي بزدله. نمرود د هېڅ چا نه یېرېدو، فرعون د هېڅ چا نه یېرېدو، شداد د هېڅ چا نه یېرېدو، بخت نصر د هېڅ چا نه یېرېدو. داسې باغیان او داسې سرکشانو چې د هغوی بغاوت او سرکشي انتها ته رسېدلې وه. هغه سزاګانې، هغه د ربوبیت دعوې، هغه ټول یې په سیند باندې لاهو شو، ختم شو، غرق او تباه شو. اوس چې دا راځي دا هېڅ هم نه دي. دا خو هغه پالتو غوندې خلک دی معمولي خبرې نه جاړي، د معمولي خبرې نه جاړي. او بیا خو امریکا ډېره بزدله ده. زمونږ یو ملګری و د هغه نه ما تپوس وکړو، ډېر جنګېدلی و. ما ورته ویل لکه دا ته خو د روس خلاف هم ډېر جنګېدلی او چیچنیات هم تللی او بوسنیات هم تللی او چې څومره جهادونه دي کړي دي. خو دا راته وایي چې دا روسیان فوجیان تکړه و که دا امریکنیان؟ او ته امریکنیان خو ګډي دي. وایي روسیان چې څومره تکړه و، ویل هغوی کې دا ارامیتوب و پته نه چې څه خوړه چې کله به د هغوی فوجي ولګېدو زخمي به شو سیده به داسې ګزارو او راپاسه پې ورختو. اوچته ووایي نه ورته جړل او نه ورته فریاد کول او نه ورته پټۍ کوله، خو چې وبه لګېدو بس په ځای به پروت و، سیده به بل فوجي خطو ډز به یې کو، مخکې به روانو. د هغې مقابله ډېره سخته وه. ویل دا وایي د دوی نه خو چې یو ولګېږي چاپېره ورته ټول کینې ورته جاړي. وایي دا له ډزو دي، د هېڅ هم نه دي، دا خو ګډې دي. وایي دا خو صرف د بټنو جنګ کوي، که داسې جنګ یې کولی که د هغوی په شان دي نو په لسو ورځو کې به دوی شکست خوړلی وی، ختم به وي. هغه زورور هم ختم شوي دي، په مسلمانانو کې تېر شوي دي، په بنو عباس کې تېر شوي دي، په بنو امیه کې تېر شوي دي، په خلافت عثماني کې تېر شوي دي، په خپل دور کې ښه کارونه کړي دي. خو لیکن ورسره پکې داسې تېر شوي دي چې بد کارونه یې کړي دي. خلک هغې ته حیران شي. د حجاج غوندې سړی پکې دا نه دی تېر شوی. حجاج ابن سکم الله علی قاری په مرقات کې نقل کوي د مشکات په شرح کې 1,20,000 کسان هغه صبر تړلی شوي نیولی شوي وجلي، اکثر صحابه او تابعین لوی لوی خلک یې وجلي دي. سعید ابن جبیر رحم الله شهید کړی دی. هغه سعید ابن جبیر رحم الله چې هغه مستجاب الدعو دعا به قبلېدله، د هغه دعا جو د هغه خیرو چې د حجاج وو په دنیا کې چې کومه دی د جهنم په عذاب باندې ګرفتار و، جړا او فریاد سره دنیا نه لاړ. ابراهیم تیمی رحم الله غوندې تابعي هغې نیولی برناخې نیولی دی او هغه چې دی په خپل جیلخانه کې هغه جیلخانه چې په هغې به چوکیدار و، داسې جیلخانه وه د غرونو په منځ کې جیلخانه چې نه دې کانټه تار شته نه پې چوکیدار شته، هېڅ څوک پې نشته، بس داسې هتکړۍ وي چې پای کې به هغه وتړو، خوراک سکاک پې بالکل مکمل بند، هتکړۍ به وي، بس 2-3 ورځې پس سړی وفات شو، شهید به شو. هغه هم تللی دی د دنیا نه تللی، زورور هم تللی دی، کمزوري هم تللی دی، هر یو تللی دی. وره انسان ډېر عاجزه دی. کله چې د انسان نه ماده صفت عاجزي ووتله دنه شیطان جوړ شو. شیطان چې کومه دی نو هغه وایي انا خیر منه، زه ترې غوره یم. ولې خلقتني من نار وخلقته من طین، دوی د اور نه پیدا کړی. تکبر ماده، د غرور ماده، دا د خالق صفت دی. د خالق او د خالق صفت چې کله مخلوق اخلي نه الله یې ذلیله کوي. خالق صفت دی. الکبر ردائی، زما تکبر زما صادر دی، عظمت زما ازار دی، بڑائی زما ازار دی، لند دی. څوک چې زما سره منازعه کوي دی دوزې کومه، شققته دوزې کومه. لہذا قرآن مجید د نصیحت کتاب دی.